جناب نظری صاحب گرچه در صحبت های قبلی شما تا یک حدی روشن شد لیکن بازم به خاطر از که بسیار زیاد اهمیت داره وقتی که امریکا در افغانستان حضور داره و روسیه را به خود یک خطر جدی میپنداره به اروپا و به ناتو یک خطر جدی میپنداره و باز میگه که باید ناتو در اینجا برای یک مدت طویل در اینجا حضور داشته باشه عکس روسیه و کشورهای منطقه چی خود بود؟ من فکر میکنم که حتی بر اساس معاهدات روابط بین المللی هم واضح هست که اگر یک قدرتی برای خود اجازه میده از طرف دنیا بیاید در کنار مرزهای های دیگه حضور داشته باشه او تهدید در میشه همان گونه که پوتین چند پیش اعلام کرد که آیا آمریکا اجازه میده که ما در مکزیک در کنار مرزهایش حضور داشته باشیم پس بنابراین چطور وقتی که در کنار مرزهای ما پایگاه های نظامی مشکوک داره و به جای مبارزه با تروریسم تقویت کننده تروریسم هست ما چطور میتونیم نسبت به این بی تفاوت باشیم این در واقع یک پیام بسیار صریح و روشن هم به ایالات متحده آمریکا بود و هم به حکومت وحدت ملی بود بنابراین من فکر می کنم که در این راستا حکومت وحدت ملی هم مسئولیت داره ایالات متحده آمریکا در بسیار از کشورها به بهانه مبارزه با تروریسم تقویت کننده تروریسم بوده ام. از القاعده ما بگیریم تا داعش تا بوکو حرام تا شباب تا جبهه انسه در بسیار از کشورها آمریکایی ها به مجرد که پایشان به بهانه سرکوب تروریسم وارد شده این تروریسم گسترش پیدا کرده در می عراق و سوریه هم اگر روسیه ورود پیدا نمی کرد من فکر می کنم امروز شاید بغداد هم تصرف شده بود یعنی ای ای ایران و روسیه بود که به خاطر منافع استراتژیک خود اونجا وارد عمل شد و در نهایت امروز تروریسم از اونجا برچیده میشه یا دایش داره سرکوب میشه بنابراین من فکر می که در افغانستان هم ما باید می درس بگیریم به می دلیل که ما اشاره کردم حتی آمریکایی ها در موارد نیروهای امنیتی افغانستان هم بدنام میکنه گزارشی که منتشر میکنه در واقع در ارتباط با فساد و همینطور فروش اسلحه و ابزار جنگی به مخالفان باور من که هم در دورهای حکومت قبلی صورت گرفته اما طور که یک نیروی امنیتی موازی ایجاد کرده بود در حال حاضر هم مرقمی آمریکایی ها تلاش میکنه که در واقع وضعیت افغانستان به گونه بی ثبات شوه در این بیشترین محصول در واقع نصیب ایالات متحده آمریکا شود و او رشد و گسترش تروریزم و فرستادن از او به طرف مرزهای قدرت رقیب ایالات متحده آمریکا. بنابراین از یک طرف حتی مطالعات داخل کشور ما هم نشان می‌دهد که حمایت امریکا از جنگ سالارا نیروهای گریز از مرکز همواره وجود داشته آمریکایی‌ها هیچگاه یک دولت مرکزی نیرومند به ایش اجازه نداد که در کابل شکل بگیره نه در دوره حکومت قبلی و این بار هم به با باور ما حکومت وحدت ملی یک پروژه بود که آمریکایی ها خاص عملا یعنی عمدن اینطوری یک حکومت به وجود بیه تا یکی از درون همواره دوچار کشمکش باشه اوه. تا آمریکایی ها در خلای چنین حکومتی یا در وجود چنین حکومتی بتونه پروژه های منطقی خود به پیش ببره اوه. بنابراین این اگر ما درک نمیکنیم به خاطر فقر مطالعاتی یا وابستگی ماست که هر دوش میتونه قابل سرزنش باشد یا فقر مطالعاتی ماست و یا وابستگی ماست, وابستگی خب آه... آیا میتونیم قبول کنیم که فقر مطالعاتی ماست عدم آگاهی ماست بحث که امروز تقریبا تمام افغان ها سر بحث میکنند و میفهمند سیاست مدارهای ما و حکومت ما از درک درکی و یا وابستگی وابستگی یکی از دلایلی که حکومت افغانستان و طرف دارایی که پیمان امنیتی مثل امنیت در افغانستان و تهدیداتی که افغانستان خطرای که افغانستان تهدید میکد لیکن وضعیت موجوده خو اضافه تر زوست. پس لازم نیست که حکومت افغانستان اگر وابسته است سرعزی فکر کنه که وابستگی به چی فایده آیا فقط فایدهش به اشخاص میرسه با افغانستان یعنی دی وابستگی فایده افغانستان چیست متاسفانه یک رویه که شماری از رسانه های وابسته که از قدرت های استعماری اینا در واقع هم حزینه دریافت میکنه و هم فکر در واقع دریافت میکنه است که در یک کشور در حال حاضر اگر با فرایند استعمار مخالفت صورت میگیره فورا در واقع امو مارک مخالف پیش زده میشه و در حالی که یا وابستگی به کشورهای همسایه در حالی که در واقع یک تفکر ملی است در هر کشوری تفکر ملی مبنای مبارزه با استعمار شکل داده و همینطور اگر یک کسی تلاش میکنه برای تقویت وحدت ملی بازو خیانت به با مقاومش در واقع تفسیر میشه این رویه های غلط در حال حاضر از سوی شمار از رسانه ها ترویج میشه در جامعه من فکر میکنم که تمام از اینا ریشه داره در مو اهداف استراتژیکی که استعمار در حال حاضر اون مورد توجه قرار داده ام. بنابراین رهبران سیاسی افغانستان با باور من مسئولیتشان در برابر مردم افغانستان است و اونا تعهد و سوگند یاد کرده به منافع ملی افغانستان ام. نه به منافع قدرت های استعماری ام. بنابراین من فکر میکنم که اگر منافع ملی افغانستان مورد توجه قرار نگیره ای امو تجربه کشورهای منطقه نشان میده که حتی استعمار به امو افرادی که در راستای منافع استعمار هم خدمت میکنه رحم نخواهد کرد و روزی اگر فرا برسه امینا رو بسیار براحتی قربانی خواهد روز کرد روز جای دفن شدن اون نخواهد دقیقاً این تجربه هم کشور ما هم سایر کشورهای منطقه هست بنابراین استعمار فقط منافع مادی خود را میشناسه و حاضر است بر سر از اون منافع مادی یک ملت قربانی کنه هزاران انسان را در واقع در شکنجه قرار بده نمونه ازور ما در زندان بگرام در ابو غریب در در واقع گوانتانامو شاهد بودیم و همینطور در رژیم های در واقع چپی گذشته ما شاهد بودیم که میلیون ها انسان در واقع همینطور قربانی شدن و به های اعدام سپرده شد بنابراین اینا درس های هست که ما باید از او بیاموزیم به جای که ما متکی خود به قدرت خارجی بسازیم بیایم در واقع متکی به مردم خود بسازیم منافع مردم خود را مطالبات مردم خود را در نظر بگیریم مردم افغانستان چی میخواد وابستگی را میخواد اگر وابستگی را میخواست که چرا این همه در واقع قربانی وابستگی دادن وابستگی بله وابستگی که بجز جنگ چیزی برای ما پیام نداره وابستگی در واقع مطلق بدبختی و فلاکت و حتی نابودی رو برای افغانستان برمغان میاره بنابراین یک کشور وابسته هیچگاه نمیتونه مسیر توسعه و ترقی و تعالی رو تایی بکنه بلکه این فکر آزاد هست که در واقع میتونه ابتکار و خلاقیت و نواوری داشته باشه بنابراین من فکر میکنم که شرایط افغانستان شرایط بسیار دشوار و پیچیده هست اگر ما دقت نکنیم جنگ های علنی د افغانستان بین قدرتها دروحت گرفت او افغانستان میزبانی برنامه های مخفی و استخباراتی گسترده در سطح منطقه او فرامنطقه خواهد شد تشکر اخرسب مخکیتاسو یو خبر وکړ چې کاش کې د حکومت په دې خبره باندې پوه شي چې دغه جګړه د بلچا په کټا باندې روانه ده افغانان چوغلکیږي فقط افغانان مژلکیږي غم زمنګ دی درد زمنګ دی ګټه د بلچا ده کارکه Taliban په دې خبره باندې پويشي چې دغه وژنې چې کیږي قندار کې چې د وژنې وشله کابل کې چې د وژنې وشله ټولې کومرشل درد او غم زمنګ دي او غټه استعمار بلڅګړي یا ايسي يو دي یا سي اي يو ري هوک دې نه پويږي اویا دونه ترلې دي چې د پويدل سرسره څخه ولې نه شي نو بیا د افغانستان خلکو ته بنو الله رسده یعنی اومدخه د یو یو سرنويشت په توګه منګه قبول کوچی وژنه د دامولري جنگ دي دامولري بدبختي دي دامولري د دا استعمار لوبي دي دامولري او کنه خلکو تمڅ پکار دي شه یوګم وخت لي د سولې لپاره او د دغه وضعیت نووتو لپاره د سياسګونځون دي د رهبران دي د مختلف دا وی مخال ګورو موږ څوک د عذابومشتان دي څوک نور تغدي او ملت د قوم څوک ولې شي ګوري موږ یا پمجوکه موږ ورنن د سختم د هان سره مخ دي مخيو د یو خنه امریکایانو د نړی او زبردکونو رات ډیر غړ دامی خېده غوړل چې د افغانستان د جنداره د نقطې په دغه تطبدو کې افغانستان کې د همدار جګړه وي په دویم کې چا روا کې حاکمان داس کثرت تروستي چې غوي د افغانستان نه غټو ډیر د دوه غټو بخښه هم وکښ چې افغانستان د جنداروم د سيفي جنداروم په توګه یاري داری په داری کې د نیت چې افغانستان نه د سيفي جنداروم جوړي او سيفي جنداروم خو نه افغانستان نه د جګړه میدان جوړي د جندرمان د د چې د دې د مقدمه ورکونکو کیږي د دې کی بوزونکو کیږي د دې کی بفوزیانو د دې کی بوجو د هولر وي پر هنګ باندې موږ د فخر امتحان فرموخ یو د مخه د دوه ورتور بنکره د دوه مخه د موږ چارو کی ډیر دوه راوستي د افغانستان نګټو نډیر د دوه ګټو ضمان دي د دوه ګټو باندې حساب کوي نسبته افغانستان ګټو ته په دمو فخر مشرانت چې دی د به مرغه موږ په افغانستان کې د مشرۍ د تش سره موجود یو دا سي مشر یانه طالبان حکومت خپل ځم پریدو د یو ډول باندې چلی پاره کوي په افغانستان کې اندازه د بدوختي امتحان نشته یو د ملت په توګه چې څوک د دې یانه د دغه وزیر د مخنیوی لپاره څوک نشته مرګ اجازه د موږ د د سف ما نام د د د جنگ ما نام د چ په هیات کړي بلد قدر وژن کیږي مشره بلد وژن کیږي هغه څه د فر پورتګیغه په یو دم په بونم په بغا تحقیقات ترور کیږي به ته په خبر چې په قندار کې د زرو نډیر اسبینګیر مخروجه شي دی دمن فصلمشران هغه چې اوس د فصاحت په دغهر کې مطرح دي او هغه چې اوس مبغار دي دوی اکثره کې د ورتيو د ضرورت نش ته اکثره تړونی دي مخکته د تړون خبرو کړه تړون د زورو او کمزوري ترمنځ د تړون سمانه د محتاج او د دیغه چتر باندې ټول محتاجی د دوی ترمنځ د تړون سمانه نه مننه ور کوي په تړون ببهره ورک د دې تړونته امریکایي دمر ارزښت نه ورکو چې ته د کانګرس ته وړند کی دمر ارزښت نه نو ورکو چې ته د جمهور رئیس خوڅه چې د دوه وزیر خرجو ترمدیم د شي دمر پټټه کچ باندې د تړونته هم دوره د پدغه شرایطو کې چې امریکایي د یو کمټ په دمر ټټه سرګبنې ګوري په مجموعي افغانان په دمر ټټه سرګبنې ګوري او چارواکي د دوی مشرانو ځکه کې درته بیا هم د د مایوسی ځای نشته مایوسی ګناده او د افغانان لپاره بلاخره د څلور پات د حکومت باندې فشار راوړي متحد شې سره متفق شې سره د بده مرغه د حکومت او د ومس اوستم استمار سره شې شې حکومت باندې فشار ورکوي شي حکومت حکومت جام امریکا سره بانا د چي طالب باندې هر سوچ بده حکومت بده خور جنگيږي که حکومت د کتانه باندې کډایش د کبهرنیز وکونې د موږ ته قوی قربانته ارتي انري او قوی رهبرۍ ته وي قوی قربانته چې د عربی هوادن غوندي یو واقعي بسره په عربی خدوبه د مرغه هغه د عرب بسره په امریکایانو نور نړی اختتاف غو په بسره په خزان بدوخته دغه واقعي بسره مې د لپاره د یونټډو لپاره قربانۍ د وحدت لپاره ضرورت د د سركوني تر اوتو ته ارتي د یو اساس دي اساسي شهور راب ا دغه ته ارتياده او د دې د دې تر څنګه د مونږ چارو ته هم دا فکر پکار ده د چ چارو کې ک په ديړ کې د په غيړ کې دي ک هر څوک چې د دې جګړې او برخه ده د وانس د سیاست او برخه ده دوی به د ځان سره به د فکر وکي چې په دغه فضا کې د دوی فلسي ژوند هم نه نه تزمينيګي د دوی اینده هم نه تزمينيګي بیا خره دا وخت به رځي چې افغانان به وخت په دوی ګری ګری ونه نيسي یوه دې مدبره به محکم کوي به ها ته دوی په ځبه دوی به چن کو د نابرقه کورونه جواب ورکوي ورته نو فلسي شور په کار ده فلسي وختبه په کار ده د نړیوالو په پر په کار ده چې په دې باندې پوښتنه افغانان د مونږ وژنو دا دا جګړه به ترخ پرني وي افغانه دي از مهور ته د امتحان شبي دا په پرانځد کېدو دي درسته مننه ا موسوب د دغه ترون د ترون کې دا لار څر چې څر هغه خام ټکی یا په سلام کمې تقاضو نه چي تړون کې دي نو هغه خو په کار دا چې برت ته وون د سر نور باندې فکر وشي واغ که تړون لا و کیږي دوه کال وخت اگې د پکار لري لیکن د دقیق ترون تطبیق د لپاره افغانستان د ټولو خلکو هم ولسره اغه موارد کی چې د دقیق ترون پاساس امریکا مکلفه چې افغانستان کې سولې وباتره ولې افغانستان بېڅو کی هم دغه سي د ارځ د امریکا وخته پردې کنه یو خبره یو یو څه سره شروع کړه امریکا حکومت سره ګورې چې چاک نشته د چې کلا باس مشترکه کمیسون ته په اندغه ترن کې باس پېښوي دا دوه مکلفیتونه د تطبیق د کلی دغه داخليستون زي د منګه دغه موجوده فساد چې پیداراتو کې تا دغه تقسیم د قدرت چ شوی دا یا کومه مجموعه د هغه وساتې کوم دوه زیات د سلو زیات چې کوم روان ده د پدې تړون باندې هم تاثیر کړی ده یعنی زه فکر نکوم چې په ظاهري لحاظ هداقل کوم باندې ورته وسی کثیر تې دوی تطبیق کړي یعنی یو څه خو وس لازم ده چې دوی دا غوښارش ور کړی لاندې وضعیت نه چې تر کومه حدا پوري تطبیق شوی ده ګوري خلق ووجل لږه مغنه ورسته بیا هم دانګره ناتور له خوانه د انګلیسي له خوانه د موږ به ګونا وګړي وژل شوله بیا هم بخنه غړي آیا بخنه وکړه او ستاله ستاله بخنه مله فقط خفقان هکره کو چې فقط خفقان هکره کوي نو دا فلصه هکشي د ژوند موجود ادله ډیر جديت په کار ده اندره کمیسته ها یو بل یو بل فقط نم یو خدای شي هداقل په دې باندې خبرو وشو چې لیکن دا پوښکېک د امریکا سیاسته او د امریکا کړنې په افغانستان کې د جګړې او بيسبابته په افغانستان بیا یعنی د افغانستان د ملي ګټو سره په تصادم کې وه کيږي خو خبره د جګړې ورژنه خو دو زموږ په په صورت په زموږ په کټ نه دلته او هغه کې د جګړې دوام به یې کیږي دلته د افغانستان حکومت دا غي مخ نه نیسي په دې اړه د امریکا حکومت سره یعنی د باسر سره نه کوي او امریکا حکومت دې ته مجبور نه شي دغه پالیسي کې تغییر راولي نو د یو حکومت چې کومه کلفیاتونه دی او د افغانستان د آزادۍ او استقلال بحث راځي بیا نو د دغه حکومت تعریف خو خلاص باندې ترخه حکومت ده ګوري دا د حکومت مکلفیت ده دا حکیمت د سیاسي قانون په څلورمه اوماده کې تعریف شوی دی وګړو نه خو نه چې په مستقیمه غیر مستقیمه توګه به یې مو علوی تر څنګه به د هر څوار وکیل لپاره کډریګون قواوی دي کغه ولسمشر ده ک وزیران دي ک وکیلان دي دا ټول لپاره تا کې دا شوه چې په ملی ملی منافع وباندې باید تواره ووسی کار نو دوی مو کلافه دي د ملی منافع چې شي د ملی منافع امنیته ملی منافع اقتصادي و ده ملي منافي په نورو مسائلو کې نه دغه وسني بحران نه وتل د دي چارواکو مکلفیت ده, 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 ده او ګوري بعضه مکلفیت دي لیکن کدهغه مکلفیت سره نه رسي بیا د حکومت تعریف شوې خلک حزب نه حکومت دخل کو پران مکلفیت نه رسي او داغه اغه ډېر اساسي وظایف یو خو اوس دخل کو رفاه او ژوند دوه د دو ټول مکلفیتونه دي لیکن ډیر مهمه او اساسي وظایف چې د افغانستان ازادي او استقلال ساتل دي او د امنیت تضمينه کوي ترې دوه موارد کی د حکومت خپل مکلفیتونه سره تر راسي په کارا د امریکا سیاستونو لته جګړه لایز کیږي کی؟ او د افغانستان حکومت د امریکا سیاستونو سره مخالفت نکيږي مخني وی نیکیږي بن د دې کومه تعریف شوه ده یوازاده مستقله حکومت خا, دی او کنه ها آزادخه ورتوبایل شو په دیمه نه چې دوی راولارشي وینده غساسي قانون پیاساز باندې وليدي اساسي قانون یو ناقزه حکومت وګرځوي شو چې نقزې ولا سي اسير کړای تا ته هیڅ هم هیڅ نه زور سره برابر نه ده په کوم موارد کې د دې قانون نقزئي دا په یو فرهنګ د ټولنه تبديل شوی دا په مکرر توګه نقزئي دا د دې د قانون د حاکمیت له اساسه تر ټولو ټیاره حکومتدا <applause> او په تاريخي لحاظ باندې مو په هر حال د ډیر ډیر په یو تیار حالت کې موږ راولي ځکه مو چې حکومت چې د ولسموکی ديموکراسي او حکومت ورته وي نه دا ولاړ په دغه قوانینو نه چې کثیر تا قانون نه پلي کوي کثیر تا مثلا دغه تعهدات يا دغه ترلونديكون چې په هر بخش کې وسی دا نه پلي کوي دغه حقیقت کې د استبداد یعنی د په ظاهري لحاظ قانوني ولې په عمل کې او مستقبل حکومت وروست یو رئیس جمهور دې چې د وی کو مشورده او مکلف ده چې د ټول څو کې کړه رئیس جمهور خپل وظیفه کې غفلت کړي یو خد موخزه خبره لکه د موخزې نمخه ماخزه خو اخري اقدام ده چې بيدوشي او خپل صلاحيت لري مثالان د تړون په مساله کې مثلا د امریکا د سیاستونو په وړاندې د افغانستان کې د امنيت د ساتلو د دغه مرګ د دولت نورې قوت دي مثلا مقننه قوت په پارلمان ده مثلا قضایق وه د اقدام نش کولای رئیس جمهوریت نش مجبورولای چې امریکا سره باید دغه سره وشي ګوري <تصفح> دا قدرت د اندې لپاره محدوده شوېده تقسیم شوېده چې د موګ پارلمان د درګون قواو دي به هر یو استقلالیت لري ولسمه شر دي اساسي قانون د شپته ماده پر 56 د درې وړو قواو پر راس کې ده مونته صلاحيتونه معلوم دي په قانون دود دي معلومه دي نه شپته ماده د اساسي قانون وایي چې ملت ولستا اول سيجره کېتا یعنی ملت او ولسمشر ملاته اولس ولسی جرګیتا جواب دی د کچیر طبيعي باس دي جرمي را وسه کچیرته جنايات مرتکب شي بشري حق مرتکب شي او په دې حالت کې بیا د دې محاکمي مسله حتی مطرح ده خو فشار د مدني ټولنې لخوا فشار د نور ادارات لخوا نه ښتا زکه نظام په ټولنه کې یو نوښت شوی نظام ده مد... مدني نظام ده او مدوانی نظام ده بخښنه غواړم نو دی مدوانی نظام کې د ټول مکلفیتونو او, او صلاحيتونو وزیل. <applause> دا واضح دي نو ول شو چې د امریکا د دغهر کم سیاستونو پورهاندي د حکومت چوبτια یا د افغانستان چوبτια یا وازه رئیس جمهورنه پدې کې اجرایه کو دغه د دا قانونقوه او قضایقوه ہم مسولیت لري او کندهش راکندو تاریخ ته تا مسولیت تاسو نه ډیره زیاته منله په دې کې شغم نشته د د حکومت نیو انرشي <التصال> به بندوباری به دغه وزارت نه موجوده حکومت خدای دغه کمزور حکومت هم چې وي خدای د حکومت قانوني رنگ ورکو مشوري مشورات ورکو ته متفقون ويون چنمر ته غوت نه ويم دي انتخاباته شو نتيجه چا ونه نه جان کي راغي يوته دي جيريس نمبر کي د جمهوري نمبر کي حکومت جوړ کوته وسه په افتخار کي او ته دوکمه د مکنفت خبرو کړه د حکومت مکنفت امدا ده کنه چې په کندوز کې په بې ځانګړې کې امریکایانو د دې د شموکی وګړو واژمن حکومت چې نه هیڅ خایسونه دي شوی امریکایانو ګوري امریکایان په برون په دغه اعتراف وکړي چې منګه دا وژمه دي حکومت هیڅ خبره نهشته ده هر سمره هر سمره د حکومت مشروعیت کده سوال لاندې می خو بیا هم خپل فتون لري د سنندې چې حکومت وای چې زمو مشروعيت نه لرم نو ځکه خلکو په بل اچر سکیږي زمو په کې کار نه شو خو بیا دغه نه مشروعيت نه لرم مکلفیت لري د یقیني هغه مشروعيت نه دلودل یو بدواله او د مکلفیتو د هم د هم بدواله بار نه وای منګور ته برانو تاسو نه ډیره دې رضا تمنه کوو رمضان سلامت سي ګران لیدونکو تاسو نه امانه تر اوسه پورې مکسره وای راتلونکي باس پورې په داس پر الله ممر